کندوز کې چاردره هغه ولسوالی ده چې د تیرو 15 کلونو راهیسې د جګړو تاوده سنگرونه هم دلته وو او د همدې عملی کروندګرو سخت اقتصادي کړاوونه ګاللي دي. وچکالي او په جګړو کې د فصلونو سوځېدل یو خوا، خو په فصلونو یې هوایی بمباري او کیمیاوي وسلې استعمال هغه څه دي چې دا مهال یې ځمکې نیم په نیمه حاصلات هم نه کوي. په دغه ولسوالۍ کې شاوخوا 3000 بزګرانو سره د کیمیاوي سرې او اصلاح شوي تخمونو مرسته وشوه، خو بزګران وایي دا څه ورته بسنه نه کوي او باید د چاردرې ولسوالۍ له کروندګرو سره په بېلابېلو برخو کې مرستې وشي ترڅو تیر زیانونه راوګرځوي. تخمه اصلاح شده که ما سفارش کنم حاصلاتی هاخین بلند میره و باید امرا جهاخین دیگم کمک صورت بگیره. کوچ شام بر جهاخین وعده کده تا این در امکان داره که برسه این در نزیک وام توضیح بشه با من جهاخین سر دغا مرسته سویده. البته دا خو یو بوجه سپین سر دا او یو بوجه غنم دی او تور سره مونږ ته ضرورت ده، خو د دوی په وینا باندې چې هغه هم مونږ ته را توضیح کیږي په دې نږدې ورځو کې مونږ ډیر خوشحاله یو. کرنې ریاست مالی او اداري مسؤول قاري عبدالغفار صدیقي وایي دغه موسسه به له ټولو بزګرانو سره مرسته وکړي او دوی په پام کې لري چې د نورو موسساتو پر مټ به بزګرانو سره د لا زیاتو مرستو سربیره د پوهایي په برخه کې هم کار وکړي. د دغه اصلاح شوي تخمونو په توضیح کولو سره به انشاءالله د دهقانانو او بزګرانو اقتصاد ښه شي انشاءالله، او د دوی په حاصلاتو کې به ډیر زیاتوالی راشي او دوی به ډیر ښه لاسته راوړنه ولري. د دس به دس موسسې نه مونږ ډیر منندوی یو چې زمونږ مستحق او بېوزله دهقانان یې په خپلو لیستونو کې ونیول او دوی سره یې لازمې مرستې وکړي. بزګرانو سره دغه مرسته د یو خیریه بنسټ لخوا پیل شوې ده چې تر دې مهال یې په ګڼو ولسوالیو کې د بزګرانو لاسنیوی کړی دی، خو ټینګار دا دی چې بزګران دې ترلاسه کړي تخمونه په بازار کې نه پلوري او خپلو ځمکو کې دې وکري ترڅو د حاصل په وخت کې یې بیرته په لوړه بیه وپلوري. د دغه موسسې مسؤلین وایي یا تخمونه باکیفیته او په درملو ککړ دي چې د خوراک لپاره ترې استفاده ناوړه ده. عبدالله ساحل، شمشاد نیوز، قندوز.